दाच रजलीला बुढ़ा मांगे रे दाच जादू दे के दाच शेरे के डॉक्टर मजाल्ला क्लिनिक में नासुमा मजाल्ला बमी चारो द जामिला गोली मजाल्ला बमी प्रोग्राम का उदा प्रोग्राम के बराबर नासुमा ओ मुसलमानानो दाशे मुसलमान सिंगा उस क्राशी मुसलमानानो ना यो करो दाऊ ونوا بس خدار كذا نا ليك دا تشيله بلانا كتشيله بلانه ملګرو دا د څه کیسه چې دا یو ذلیل بوډا منګيري او داغه د واده منګيري او زره سارو ډاکټر خپل کلینیک کې ناسوما نو یو ملګری راګه ډیر پایبت پانی هغه وی چې دا شکار د زمانه ملګری سره منګيلې کې دل نو خپل اوزار ویډیو حالت لاړم ډیر زیاته مهرباني ډاکټر صاحب چراله غټه مسله کې پساوي سړی خپل ته سړی وجه ما ته ټیم بدی معنی نو کنه او چې مال ته کې کې غواله جامه لګولې و ايوه ما غواله جامه لګولې غواګان ته لګي ولسه تر غواګان ډاکټر سارو ډاکټر بخیر ډاکټر صاحب بخیر وعلیکم السلام مستر برابر دې سره بالکل برابر صاحب میرا وسته دې مکمل به دې کوم نو اوس مونږ ټول خلاص کی ډاکټر صاحب فورا بس ستاره باندې هغه سره برابر او چې گردن اپریشن دیکھا دا چې ډاکټر نه کټ کومه څه کټ کای بس گردن ونه ايوه ما سړی نه سم دا چې زور پیدا جوړل ودرېګا سم په مرګري ودرېګا ډاکټر صاحب نسله خده هم حال کا سړی ترک مکنه نو سړی تختی کنه مسلمان دا سړی منګي دا خده صبر ها خپل وباسي خپل وباسي کنه وباسي خپل وباسي صبر وکړه چې خپل وباسي ما وای باسي صبر وکړه ډاکټر څه ته لګي ډاکټر ته وونه لګای نه سي واچلما وای چې بل څه علاج بل څه طریقه به وي بل څه طریقه بوله رو بل څه طریقه کوي هسپتال ته بوزل ته بوله څه طریقه رو باسي کنه هسپتال ته بیا د دې طریقه ما هڅه ترا کړه څه طریقه ده تاخه اوس ګوره ته ما څه کومه طریقه کوله نه مې خو ډاکټر دې ته ضرورت شته د گردن اپریشن مې وکاو ترکاو می نو هغه منګي زما سر ته لګیدلې ای صبر تاسو دا وګورئ دا وګورئ جیب کې یو جامه پرتره زما سره یو سیمپل پروت دی دا سارو ته لګوم دا جامه راکړه دا جامې زلګم سارو ته زره دی ډاکټر یم او زما تاسو لا 1 लाख روپۍ درکم 1 लाख روپۍ تاسو له درکم خو تاسو ما د دې منګي نه خلاص که 1 लाख روپۍ دی وای دا شهرانو بس 1 लाख روپۍ د درکم مالدار ډاکټر دی او به بس ست کوشش په کو څه په طریقه باندې راځي چې بوزو ولې یار 1 लाख روپۍ دی ما بوزوي دا ډیر مالدار دی سړی خپل شو هاي زما ولانو د واده منګي هلال مسلمانه د واده منګي لال د واده غزلمه او پسیم لار تاسو د منګي غم دی دا اوس چې تا کوړه یو سګنه په دې واچو کنه ورته دې زوړما خو زه دومره ذلیل هم دی لاسونه خپل نه سوړو یو لوی دولې ته ورته دې منګي خدای دا که زه روغ رموز ما خو د واده منګي لال سړی ډاکټر ته نخلاص نشي په ګډ وي ولې خو لاړو په یره کایځه کینوا څنګه کینو بوزي کنه دا منګي تینو باسو دا انعام دی په دقه زیلو نو راځه چې بوبت را دا د شنو دا د سپیره بوډا منګي دی خپل تجربه کار ډاکټر ما په دې باندې ډېر تجربه کړل ډېر زورونه مې وکړل زورونه نه وزي دا به څنګه وزي زه اوس ته کې ما مړی مې اوس په ډېر زیات ته کې مهرباني وکړئ مال او برا کوي وبو نو ستا خپل بند نو بابا څنګه درکو او خپل مې خو بند دا خبره ټیک ته بس دا ټول خبرې پرې دا وای ما فورا هسپتال ته ورسوي الته په زمانه دا منګیلر کې استاد انعام به تاسو له درکم راځه چې زی هسپتال ټیک ته رسول دی هسپتال ته زمونږ 1 लाख روپۍ تیاری بیا منګي میلاو نو راکشه مشرزه چې بوزو دا پنس کلی کتاله ولې دا زمونږ 1 लाख روپۍ دي په ټینشن کې خو نه دماغ ته کار کوي په دې پاسه خو زمون خانه خراب شوه دا زما 1 लाख روپۍ دي دا زما د واده منګي دا زمونږ 1 लाख روپۍ دي دا د واده منګي دا زمونږ 1 लाख روپۍ دي دا زما د واده منګي په نشه کې مشره
نشه کې تاسو پته خانه نه خراب نه کړه تاسو ټول په نشه کې دا ډاکټر دی دا زما ذمہواری ده ما په خپل ذمہواری راوستو دا دی مشر لګیدل د واده منګي د خزینه یریږي دا الکه په جنجټ باندې لوړل دا بوتل د سرطان خته د سرطان چون خځه په ډاکټر په سلاړه ما دی په جنجټ باندې ول د سرطان خته و دا ډاکټر زمونږ نه رامن دی وای او زه ته یو کم زینو په سره خلاص ما تاسو سړی شلوي مسلمانانو د خو د 1 لک روپۍ د توي زما د واده منګي دا زما ذمہواری ده دا د سینې روزي زوبه زمونږ زیته او ته بکینو په خونه تر به پوښ دا منګي په څه طریقه روزي ډاکټر سره څنګه بچیږي د څه په زورونو باندې نه کیږي دا قوي خو خاله راځي چې زمونږ زیته منګي تر ډاکټر سره ګورې مرګرو تاسو چې دا کم حرکتونه وکړه مشره دا دیو چې کم حرکتونه وکړه چې دا زموږ 1 لک روپۍ د دومره زورونه خو به ډاکټر صاحب وکړو دا دومره معززه سړی دی مسلمانه د خوده اوس ګوره زما دا مشوره ده چې داسې ټول خپل تجربې یا خپل په ذهن کې ستاسو کومې ایډیاګانې هغه ټول پیش کړئ چې دا ډاکټر صاحب هم برابر پاتې شي او دا منګې ته هم په ښه طریقه راوځي نو مرګرو تاسو وایئ د چا په ذهن کې ایډیا ده چې هغه پیش کړي او په هغه طریقه منګې راوباسو زما په ذهن کې یو ډېره غټه ایډیا ده دې ډاکټره دې منګیار څه ذلیله کړمه تاسو په دې ځای کې نه حضر اعظم علی دې فیصله الله کومه صحیح ده ډېره ښه ده ورشه دا چې دې دا الله نیکبخته دا ایډیا ده ستا دا زما ایډیا ده دا پرنده دا دې ډاکټر خپې ته اچومه او بیا مې یو لویه ډولۍ ولکنمه هغې ته دا منګي ورکومه دا ډاکټر ورکومه دا فیصله ولکومه بالکل ټیک ده بالکل خو ډاکټر خاخه خو منګې به ښکاره پرېږدي هی مسلمانه د خدای دا زما ذمہواری ده نو که به خامخا دولۍ ته ولئ نو بیا په داسې کار کوئ چې منګې به دولۍ ته ولئ ډاکټر به ښکاره پرېږدئ نه منګې به ښکاره پرېږدي ډاکټر باندې زه څه کومه نه مشره ګوره غلطه ده که نه د انسان سره ناجایزه ده ستا د منګې هم پکار دی داسې کار کوو زما په ذهن کې یو ډېره کره ایډیا ده صحیح ده خو ته زما سره راځه مرګرو تاسو په دې ځای باندې کښېنئ صحیح ده او په دې ساعت یې نتیجه راوباسئ انشاءالله تعالی دا مسله به حل شي دا منګې به ډایرکټ راوځي صحیح ده صحیح ده ټیک ده او ما دا مشر زو تاسو دلته کښېنئ په دې ځای باندې صحیح ده صحیح ده ټیک ده راورسېدو کښېنه چې د جرګې نه مې خو ستا په کار راپاڅولې پیر صاحب سلام علیکم پیر صاحب سلام علیکم الله وعلیکم سلام هلکه زما د آرام ټایم دی پیر صاحب ستا د آرام ټایم دی نو موږ غټ په ستونزه کې نښتي یو مسلمانه ته خو دې څه ستونزه ده وایئ پیر صاحب زمونږ د مشر په نشه کې لرګي چولو او د هغې ډېره زیات نقصان ده ته میلو شو موږ ټولو ته میلو شو ده یو منګي وغلاړ د سړي په سر کې ونښته بیا موږ یو ډاکټر راوځو د ډاکټر په سر کې نښتی دی اوس هغه منګي نه راوځي او دا سړی ښځې د کوره شړلی د منګي په سر چې څو دې وایي منګي نه یې راوړی نو کور ته دې نه پرېږدم دا سړی د ښځې نه ډېر زیات یېرېږي نو اوس موږ وایو چې ته راته دم دورخه وښیه یا راته څه طریقه وښیه چې هغه منګي دا سړي د سر نه راوځي دی یې خپل کور ته ویسي هغه منګي په کور باندې داخل شي الله لاس راکړه مشره لاس ورکړه مشره په کور کې د سورغاړه ورغومې شته او ورغومې شته سورغاړې او شته بس لاړ به شي حق ورغومې به ضبط ښه کي او بس د ده مسله به حل شي منګی به د سر نه د سړي راوځي ده ته به میلو شي پیر صاحب دا ډېره ګرانه مسله ده دی په منګي ښځې د کوره راشړلی نو دی به ورغومې څنګه حلال کړي ورغومې خو زیات قیمتي دی بیا به یې خو ووجني یاره بس د ده رګ دا وایي که نه چې دا د ورغومې نه بغیر نه کېږي اوس د ده خوښه ده اوس به څه کېږي مشره دا خو زیاته ستونزه ده نو داسې کار کوو که نه چې هره مخه چې کېږو خو دغه مرغومې او دومره راپټو حلاله وي نو مسلمانه په منګي راشړلی ته به یوازې راپټی زه د سره کور ته نه ځم ګورې نو هره مخه چې راځي خو دغه کار کوو په افکو د خوښه چې ورځو پې حلاله ورغومې او حلاله وي بس راځه ځه د واده په منګه پسې لیونی شوی هر څه حلالای هلکه دا مرغومې به راباندې حلال کړي دا خو واده له چا ډالۍ راوستی خو زه دغه به لال کړو خو که منګی بیا ما ونه وځي مسلمانه دا ډېر رسېدلی پیر دی اورې مشره او دا ورغومې دی چې څنګه حلال کړو که نه نو منګی به دې د واده د سړي د سر نه وتی او ډایرکټ به چې کوم دی کور ته یې ویستې نو ښځه به دې پرېږدي ورغومې به راپوټ کړو وروسته به حلال کړي صحیح ده زه صحیح ده که نه دغه کار به وکړو راځه شیخ خدا دې اوس راشه چې راپوټ کړو بالکل مې راپټ کړو فوراً یې ضبط کوم په سکندونو کې دا په دغه ځای پرېږده او ځه چې زه په منګي غم کوو مسلمانه دا غوښې پرتې به یې که نه تاسو د منګي دومره غم دی او که نه راځه چا به بس کوه زه راځه دا په دغه ځای پروت راځه
زو په منګي پسې منګي ته راوځي مرغومه غضب خو کار به وشي یو منګي به وته مشره او کنه شیخ نه دی وته دا ټول ستا د لاسه کنه ایو ما مشره پریا بل ایډیان دي په ځین کې تاسو ځاګان اړو کار ونه کو څه په خپل د غم کوم زما په دماغ یو ایډیا رااله زلان په دې ساته غم کوم او نو الله اکبر دا څه کوي مسلمانه د خدای بس دا سر سره دا کټ کومه د واده را منګه کور تر دی مسلمانه د خدای مازغان دي ګرم دي مشره د خدای خاطر وکالته یو 2 منټه کېنه موږ د دې څه ترتیب راو باسو رو باسو دا منګه نو بس تعالی 15 منټه ټایم در کومه په دې کې د دې خل لو باسه کنه خل درو نه باسو نو ټول شوت کومه دا سید ته کېنه زموږ څه دا خونه بس کېنه ما دا څه په غمې اړولیو کار کړل یو گزار بل پریدا نه مړه بیا خو ورېږه خو زور را پریدا صبر وکړه یو ځلې بیا یکه غټه ناروغ شوه شیخ مشر ته ولګي ډاکټر صاحب څه جن خدای پایا خلاص کړم او دویمه خبره دار چې د اوس د گردن اپریشن کې د ډاکټر سره مشوره کوم د غټ ډاکټر سره مشوره کوو او دا به کینو فیصله وکړو او دا ډیر غټه مسله ده لا